الرحيم. ما فضل شي هم دي او نن ميدان تجري ازيري كده دي سيركل دي اس بي سران حكم راغلي اول هو دخل سيركل تور كمشران دي کو کشران دي او کمزوري دي اي ته سلام پيش کو اور زه ته یو سړی لاړ شي نو په یو مقصد او په یو مشن باندې دي د الله فضل دی. ما سره ډېرو کې تقریبا څه کم دوه کاله چې دی هلته کې تیر کړو او الله ډېر زیات ښه کارونه خو د عوامو په تعاون سره وشو. په عوامو تعاون کې د سړی نه لکه هغه کار سمیم نه کړی. نن هغه سلسله کې چې دی زمن د تنګي سټو سه سرچ ان سټرایک کړل پای کې چیرې لکه چرس آیس اسلحه دا برامد شوی دی. یو کس پکې هغه و چې هغه عرفان فاروق نومې ولدی رحمان خان چې هغه تیره په دې میډیا یو ډېره مشهوره خبره چلی دا هغه معصومه چیرې لکه هغې سره هغه ظلم زیاتی وسره شوی و. هغې کې مې سټو سه دي نن سره دغه مدایانو یا چیرې وسره چې کوم امدادیان پولیسو عوام ور سره ډېر تعاون کړی و هغه هلته کې ګیر کړی و هغه ځان باندې بیا په خپله چې دی هغه سوسایډ وکړو هغه ځان باندې فایر وکړو په هغې کې باقاعده موږ 174 نه هغه الله تعالی خپل انجام ته ورسوو. ظلم یې کړی و زیات یې کړی و خو دا کسان چې شاته ولاړ دي دا ینګ ایج هلکان دي آیس کی یا آیس خرسۍ یا آیس روړی یا په داسې ماحول کې کینی ډېر د افسوس خبره ده. مور پلار د پاره چې د خپلو بچو تربیت نه کړی خو زمنګ افسران چې دی لکه هغه پیو صاحب دی او هغه زمنګ جناب ډی پیو صاحب عرفان الله خان دی بالکل په دې کې جری لکه نو کمپرومایز په منشیاتو کې جری لکه په دې علاقه ما خو پاتې دی ما خو دا اورو چې دلته کې سمګلر یا دلته جری منشیات پر روشان دا پکې شته زیات دي ورسره علاقه غیر لګېدلې ده خو هغه هم اوس رات شوې ده غیره نه ده. یو میسج ورکو ټولو ده چې بھائی کم منشیات پروشي که تر ډېر وایي چې زه سپید پوش یم خو زمنګ نه پټ نه سپید پوش نه که تا هغې له یو رنګ ورکړي چې تا د بارګین کار کوي تر پراپرټۍ کار کوي خو اصلي کار چې دی ستا یا آیس دي یا هیروین دي نو دا ورته وایم چې پټ نه قسم دی کو پرېږدم پرېږدې ښودل بالکل نشته بالکل خپل رائے راست برا جائے. رزق دا الہی دے دا نہ پہ منشیاتو کرے نہ پہ نوکرے کرے نہ پہ جائیداد کرے اور نہ تو دھوکہ ور کولی سے کہ تب چاہے دھوکہ ور کے چہرہ زبدا کم زبدا کم دھوکہ موقع نشتا نو ٹوڑ ترا میسج ور کو چکم خلق روان دے کاغذ بتا خور دے کاغذ منشیات پروش دے ار یو سڑے بئی دل تب چرے لگا آگ آگ ہر آگ سڑے زبوں سر گول لے چاہ شریفی شرافت وقت دے رہے نو دا ټول درا بیس ورکو چې بای توبه تایب شه راشه پخپلا چې بای توبه باسه کې او کني خدای شته کې س قانوني تقاضي تاسو خلاف به برابر وو. یو بل شی به اصولي ده په دلار راتلم نو دا پتنګان کې دا د ماشومان کې او دا دغه شی مانجه پکې چولی اکثر یادار چا مرګ خدای مکا یا چار ضرر سبب مګرزي او ماشومان ورپسې منډي وای گاڑی تو نہیں پوری موٹر سائیکل تو نہیں پوری خوب تنگ کرا ورزی کی ندائی ہو شرارت تے دا معصومان کی ورپس بمنڈی ہوئی نہ چکن دکانداران دا پتنگانو سودا گیری کوئے نہ دا بم بس کے اسے چو سے دا دے جان لخپل کرے دا گشتہ چ سوک دا پتنگانو کار کئی چٹ دا کی خلاف کرے کاروائی کا تا خو معصومان دی گلو ندی دا منڈی ہوئی باڈی وس سے شہرے یا پتنگ سے شہرے خو اگا لگا یو لکی منڈی ہوئی بلا خوان دی ورکڑی اواغی کیا گا لگی اواغا ضرر و تورسی خوکشی د مور پلار کې دغه د زحمت باعث وګرځي نو بای رزق صرف په نو تا ته هم هغه کار کول چې چا ته پکې څه فایده وي که تا ته پې له 100 روپۍ پیدا وي خو تر بل دغه ته م ګوره د بل ماشوم ته م ګوره نو دا ټولو ته دا وایو چې یاره کوم خلک روانکار دی خاص کر منشیات پروش خاص کر چې دا ځان سپید پوش ګڼي ګوچ دي نه نو دا میسج ورکوم خپل سرکل ته
چې بس پرایراس راشه توبه تایب شه کني د قانوني تقاضي برته برابر وو او خبردار چې زم دغه سرکل نه راغلی ما دغه سرکل دي چار صدقه ما نوکری وشوه نو دور بلک دیر کرے لکا پی جنمم او انفارمیشن مم انشاءاللہ ای عوام ارتدا خواستے چا مون سر با مدد کئی کپا من کی غلطی نو من لبم اصلاح کوئے ما تا بم بوئے چا بای دا غلطی دا یا دا خبر دا اصلاح جلے دا دا انسان اجزرے خو میسج دا در کم که چت دا سی منشیات پروش چت دا سی روانکارے بتخور چت ظالم چیرا مظلوم چیرے دا غرم منگول دلا نکڑی چا سر زیادتی کی گی نو بائی دروازی بر تکولاوی بلکل با مستاس مرگری ہو راز بس چیرے دا پسینہ باندی راز چی پاس کی ناغا احلالی نی انشاءاللہ ستا راز بزما پسینہ باندی کبر تبی اولم نو مون سر شیر کئے مون بے تصدیق تسلی کو غلط اطلاع مرا کوئے ذکر چی لکا قطعی اطلاع را کی ناغا با مون خامخات تصدیق ترسو نو مون سر با پشرک چیرے رکب زمان گم دا کار دے کہ دل تراشو پا خوشحالے قسم دے کہ دمار گرد جون سپا دلے گی ساتھ کے سڑے روغی اور ساتھ کی اسم میں نو دا مہربانیوں کا جرور ہے دا لگ وقت ہے اللہ تعالیٰ ہوئی کہ پا قرآن کے کہ مانی دی پیدا کری انسانان جنات مگر دا خپل عبادت دا پارا دیر پارا منی دی پیدا کری جتا ایس خرص کا ہوتا گرے پا کی مم ہیروین خرص کا ہوتا پا کی گرے لکا چرس خرص کا تپا کی شراب خرص کا نو رو رے کم از کم دو رس ہو چکا چ مسلمان پکور کی پیدائی نو کته دے اوسڑی کو تا اور وا تکے تری اوسڑی بچے تبا کے نو دا اوس تا کور تمرا رسی دی جی. او بچی دے غلط ماحول نو ساتے با بچو لگوا چھو ساتے کہ بچی او دچا چا ماحول کب کم ماحول کی گینی لگوا چھو ساتے نے انشاءاللہ پخو ماحول کی گینی خ تربیت پوالی کہ غلط ماحول کی کیناس نو غلط تربیت پوالی نبیہ بدل بند نظر دی نہ معصوم مثال د سری اوس پنے دے کسے تے جوڑے تے جوڑی گی نہ لگ پہ واچو ساتا لگ پہ گرے لگا نہ موبائل نے لگ لرے اوسات ہے لگا کہ بہ موبائل کی اکثر پولش پہ لگی بیا نہ موشتا نہ اوداشتا نہ مہربانی داو کہ چ پخلو بچول لگ وخ ور کے زکہ کہ الواد د بد ظاہر اللہ دی الواد دڑ ہر مومن مسلمان شاتی دام الواد دے کنے کہ شاتا ولال دام دے کیا بچی دی کنے نو تاسو ورته د مور پلار به خوشاله په خدای مې کسه مې جاغي به تک ما خو سر ټکی خو سو کی خو شغي دا غلطی کړې چې د په ماحول کې ناشته د تربیت نه کړې د واچ په دې چک نه ساتلې په غلط ماحول تلې دا یو سو خبرې ان شاء الله واخ واخ سره بچري ملاوي وو واخ واخ سره بچري لکه مشرانو سره به ان شاء الله میټینګ هم کوو خو دور دې کې لکه تاسو ته دا میسج در کوم چې پرورې کچته داسې غلط خبره ستا په نظر باندې غلطی کاغه د ایسی کار چرسی کار پوډوري کار جواری کار چرګانو د جنگی دوی کاغه ار یو شی او چې د ماشری ناسوري یا سود والی سود والا اوم کړي لکه انډر پلو والا نو بالکل را سره شیر کوي ان شاء الله مون به پوره پوره دغه خلاف کړي کاروایی کوو ان شاء الله دا سر چې کوم کار و شو د تفصیل نتیجې بیان کړي په دې کې یو کلاشن کوم پرامد دي دا درې تماچیری یو بندوق تے 109 کارتوس تھی 4476 گرام چرے دا چرس تھی 140 گرام ہیروین دی 30 گرام پکی دا ناسور دے آئس کرا سڑے لے ونے کے دو پکی مخروان دی او نو پکی کاروائی سے دا دن کرے تو کپ شو ڈس پی سے دم رت ہوئے چھ سار دھاگا کم پے ہشو ہوا او پا دھاگا تو ایبا معشوم ہوا تھا کلنا آگے سر چھ کم کوشش ہو زنا کوشش ہو آگ مرزم چھ کم دینو آگا دا پولیس اطلاع مطابق یا دا کم چھ دا ڈاکٹری پوسٹ مارٹم مطابق آگا چھ دینو آگا زان مشتے وہ ڈیر خلق دل تک لے گیا چھ آگا دا پولیس مقابلے کے چھ دینو آگا مرشو ہے کنا نو دغه کی سمره حقیقت دی حقیقت دارے چې هغه سره عوام مشتا خلق ول تکی را چولې دا زکه دا ناصر دا لاخ په انجام دغه رسول ان د دې دنیا کونه دغه دنیا دا دغه ریپورت تکرار او که غلط راغی بس هغه لاړ هغه چپټر بند چې هغه الله تعالی په خپل توره باندې والې خبره پټه نه پاتې کیږي عوام ته ولاړ دی پولیس ته کی زی دا عوام مخ کې کړي لکه هغه پولیس سره یو پیر دی سر چھړې دی په دوباره هغه عوام وته کی سر چھو سره دلته شتا او سر چھکیږي پولیس وزرم نه او ګلاس چویری بیا
بهیر ډز ناکه دا ډېر ګران وخت دی بیا هم پولیس چې ریله کړه توره کړې ده چې هلته کې ملا سوي دي چې هسې نه په موږ فایر وکړي ډزو شو بیا لږ ساعت پاس چې ریله کړه چې هغه یا خړو یا دغه کړي دي بیا هم دا پولیس او دا عوام تللي دي وغیر اوچت کړی دی نو هغه خپل زمونږ د پولیس والا به چت هم دا دي الله ګواري کېره یو سړي ته ضرر رسوي موږ چې څومره ماتې خورو موږ په اسره کې ماتې خورو چې په ما چا ډز نه کړي د الله په فضل مونږ چېرې په چا باندې ډز نه کوو بیا هم پولیس چېرې سچو صاحب سره د نپرې هغه هسپتال ته رسولی دی په هسپتال کې سا ورکړی دی نو هغه خپل انجام ته الله په خپله رسولی دی. ډي سپي صاحب تاسو د منشیاتو خبره وکړله دی سرکل ته چې تاسو راغلی دلته چونکې دغه علاقې دي چې کوم ته پلانغار سابقه قبایلي علاقې دي هغه خو اوس رد شو خو اوس هم په هغه کې داسې مسلې شته چې د منشیاتو هغه ټرافیکینګ چې دی نو هغه په دغې لار باندې ډېر زیات کېږي نو څه داسې یو پالیسي لرئ په ذهن کې چې یاره دغه سیس تاسو کنټرول کېږي پیچلدي هلته کې هغه ډي پي او صاحب هم زمونږ ډېر ګران مشر دی چې د کم پلانغار سره چې دی هغې سره زمونږ رابطه شته هغې ملته خو پوره مهم کوشش شروع کړی دی که خیر در بي په رب طرف ته به دا ټول تاسو وینئ وخت به ثابت کړي چې دا به الله تعالی هر څه ټیک کړي ان شاء الله چې هغې باندې چېرې زمونږ فوکس شته په خپله علاقه کې شته او په هغې به مونږ خپل کاروایي ان شاء الله برابر کړو. ون ویلنګ لحاظ سره دا یو ټکې مېوې چې دا ون ویلنګ یا سپیډ د موټر سایکل در خاطر وکړي بچو باندې دې ته لږ نصیحت کوئ چې په موټر سایکل په کلاره باندې چلي ون ویلنګ خو دې سره کوي نه او که چېرې ون ویلنګ کوي نو د بچی نه خدای مکه لاس به ویني نه ستا خوخه ده خو دې خپلو بچو ته لږ نصیحت کوئ. ډي سپي صاحب تنګي تاڼه چې ده نو د ډېر وخت د میرزا نه د خپل محرر نه محرومه ده او اکثر مونږ ته مسله وي د سچو صاحب ته هم ډېره زیاته مسله وي نو په دای حواله بلکې اورال مونږ وګورو چې د نفریم اکثر مسلې اورال راځي خو د تنګي چونکې داسې علاقه ده چې هغه یو ډېر زیات لوی چیلنجز د دې علاقې دپاره جوړ شوي دي د وسایلو کمی هم ډیفینیټلي پولیس ته شته دا ټول چیلنجز چې تاسو ته مخې ته دي څنګه به چې ټیکل کوئ؟ ډېره ښه خبره دی وکړه انتهایی قابل ترین پولیس افسر را بدل شوی دی اوس په زیری کې ټلیفون باندې را سره خبرې هم شوې هغه انګو کې په ډیوټۍ باندې وو ما سره په خانمۍ کې پاتې دی په قابلیت پهم ختمه ده په خوش اخلاقۍ پهم ختمه ده انتهایی نیک ایماندار سړی درته را بدل شوی دی خو چونکې هغه هلته کې وو او انشاءالله اوس به درته ماښام زیری وکړي دا خبره خو انشاءالله حل شوه د وسایلو که کمی دی دا د اوس نه دی خو انشاءالله مونږ به په دې کمو وسایلو باندې د دې عوامو په تعاون سره چې دی خپل کار پوره پوهه کوي ان شاء الله. د ایز متعلق چې دغه کېږي مخکې خو دا خبره وچېره د دې لپاره خاص قانون سازي هغې دپاره قانون سازي شوې د وضعیت تر داسې کېږي چې کله تفتیش وشي نو تفتیش بیا په داسې طریقه وشي چې هغه کوم خلک اکثر په کیلو کې په نیم کیلو کې هغه مونږ کتلي دننه ورشي بیا بل وړله بهر روتې وي دغې باره کې چې څه وایي دا د تفتیش وجه وي که نه نور څه داسې وجوهات شته عدالت هم هغه کمزوری خامخا وکیل زه دا یو مسیج وکلاو صاحبانو ته هم دا کوم چې که چېرې یو سړی ټیک ده وکالت یقین وساته ډېره پاکه پیشه ده خو که داسې یو سړی د آیسو کار کړي دغه کار کړي او هغه له یو سړی نو که چېرې وکیل صاحب هم دومره ورسره چېرې تعاون نو دا خو کمزوری خامخا په دغه کې خو انشاءالله خپل زموږ ډي پي او صاحب په دې کې چېرې باغ کې دغه ورځ چېرې میټینګ هم کړی دی سیمینار به هم دی کې انشاءالله چېرې ججان دغه کوي چېرې لکه دې کې کومې خامې دي هغه چېرې لکه موډر کړو او وړې وړې خبرې پکې داسې وي چې لکه ستا خبره هغه ملزم ته پیدا کوي خو انشاءالله داسې بنئ او واده داسې کلکه خبره نه شو کولی خو انشاءالله وبه ګورئ چې کوم تفتیش وي او وردن نه شي نو دی به د راوتو نه وي او دې کې باقاعده قانون سازي شوې ده کار به سم انشاءالله بد بنئ. سرجي اخري پوښتنه نه کوم د پولیس او د عوامو منځ کې ګڼل کېږي داسې د تنګي په هغه کې خو ډېر نشته سچو صاحب چې راغلی طارق سعید خان ډېر ښه د پورې دغه شوی دی خو بیا هم خلکو کې دغه یره شته تانې ته راتګ د خپل هغه کوم مسایل چې وي هغې دغې خلکو ته کوم چې د تانې نه یریږي او هغه حلا ده دغې خلکو ته څه وایي چې تانې ته راشي ته بلا ججک په تانې ته راځي زه تاسو ته دا وایم موبایل نمبر به زه خپل سرکاري ورکوم چوبیس گھنٹے آنے بالکل رو رہا پولیس خوراک نے کی تاسو خو کینے دی پولیس سارا یقین سا دا پولیس نے مظلومیت چتم قسم دے کہ لکہ دا اختر نشتا دا دا روجہ نشتا دا دا چھٹی نشتا دے بچ چوبیس گھنٹے کدے کور میں دے پڑے اٹھائے باندھے کدے کور میں زمارے پرب قسم دے سارا دخ پلے علاجے بغمی تر تے ایمانی خبر رکھوں کچھرے دا پارام خوب کلی نمار تا قسم ہو کھوڑ چھ پہ ایماندارے ڈیوٹی کہے
دی به کورم په آرام خوب نه کېده سره به د خپلې علاقې هغه مې ولې چې دې علاقه کې د دې کمال الله رضا کول او د دې ډیوټي چې دا عبادت دی الله ګواري چې د دې نه قیمتي عبادت بل نشته چې د مظلوم په سر ته لاس کړي د ظالم لاس ونیسي دا د معاشرې ته اسلام کې مې یقین وساته چې دا ډېر لوی عبادت دی نو انشاءالله که چېرې ژوند دي نو دا ټولې خبرې به چېرې لکه وخت وخت در کوو ډېرې هېڅوک چې چاته څه تکلیف کوي چاته څه خبره ترې بلاج کراځی تاڼه هم شته د تاڼې نه علاوه ګوره زه تاته یم که په خپله یو سړی زما نه یېرېږي خدای مکه مین پولیس ته وکړه زه نو ډی آر سي والا د دې علاقې مشران شته هغه ته ووایه که نه چېرې ورې دا مسله مې ده خو خپله مسله چې ته پیش کړې زه به خبر شم نو چې ته یې ځان سره پسینه کېږې زه څه خبر یم په ما خو نعوذ بالله وحی نه راځي اسکیو صاحب نوم دي پوښتنه چونکې ټیم سرچ او سټرایک اپریشن کې خپل رول ادا کړی دی اسکیو صاحب دغه خبره چې څه پیغام ورکول غواړي جی خلکو له دا نن چې کوم دغه شوي دی ریکوري شوي ده یا هر شوي دی دغه باره کې چې تاسو پیغام ورکول غواړي بسم الله الرحمن الرحیم موږ خو نن ډی ایس پی صاحب پوسټینګ شوی دی او زموږ مشر دی میلمم دی زموږ راغلی علاقې ته د خپل ریو نمخ کې دی ماته دا هدایت کړو چې سرچ اپریشنو کا او ډېر خواري محنت سره وکړه چې ښه کامیابی پکې ملو شي دا به زموږ لپاره هم د فخر خبرې د خوشحالۍ خبره وي او خاص کر په دې منشیاتو کې چې کم نن سبا زموږ د دې علاقې نه دا شکایت حاصلېږي یا موږ ته راځي یا زموږ د مشرانو ته ځي نو په دې کې موږ نن سار سرچ سټرایک کړی دی او ډېره ښکلې ریکوري پکې مونږ کړې ده او انشاءالله زه دا امید ساتم چې تقریبا یو نیمه میاشت خو زماره پوسټینګ دلته کې وشوه د هغې خو به تاسو ته هم دا څه اندازه به تاسو ته هم لګي او چې میاشت که خیرې تیریږي نو هېڅ قسم به په دې علاقه باندې د دې ناسور شکایت هم نه وي انشاءالله زه یقین ساتم په خپل رب باندې چې مونږ یو خدای پاک کامیابی راکړي ستاسو د میډیا وروڼو په ذریعه باندې زه د عوامو ته هم دا یو پیغام ورکوم ریکویسټ التجا ورته کوو چې په دې خپلو بچو باندې خصوصي نظر وساتي د دې هوایي فایرنګ متعلق هم ورته دا مونږ پیغام ورکوو چې په دې ودونو کې تاسو دا فایرنګ مه کوئ او تر ډېر حد پورې دا به تاسو ته ښکاري تر ډېر حد پورې په دې کې کمی راغلی دی او چې مونږ ورته پیغام ورکوو او ستاسو په ذریعه ورته مونږ التجا وکړو او بیا هم نه دغه کېږي او په دې کې مونږ ګرفتارۍ وکړو نو په هغې کې به مونږ هېڅ قسم تاون هغه خلکو سره نه کوو هغه مستي ده چې ته یو سړي ته وایي کار مه کوه او هغه کې دې ته مستي وایي زه وایم هوای فایرنګ منه دی نه به کوې قانوني جرم دی مه کوه او ته بیا کوې نو بس مستي نه شوه ته نور دې ته څه وایي خو مست زور شه کنه نو کې یو سړی مستي کوي مستي غوره چاره پلار دې کوي جایداد درې بیا خو کوو بیا خو به دلته خامخا پروت یې پکې ټیک شه